بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا مایکروسافت ایکسل ته زموږ درس اف لوجیکل فنکشن کې وکړه اف لوجیکل فنکشن کې اوسو مثال موږ پر نور کار وکړو نن راځو دغه په دوام مخ کې ځو دلته لیکم چې دا یو ځای کو چې اف لوجیکل فنکشن सेंटर से मेरा उस बोर्ड में साइज में काट कर सही शुमार राजा में उबल मिसाल लिखम दल तरी कम चाहिए स्टूडेंट नेम बेहम तोरी को प्रोग्राम और बेहम तोरी के चीज फीस बेहम तोरी को पेट और बेहम तोरी को بیلنس یو ورګه کوم ډیټابیس جوړوم خپل اداره کې مدیر لپاره صحیح ده مطلب هغه کسان چې راځي داخله کوي لیست دلته جوړوا البته کمپیوټر بخش کې نور ځین کې یو شاګرد راځي اسلام نه میږي دا یو ورځ ډی آی ټی وي موږ دوه شی درس ورکو یو ډی آی ټی درس ورکو یو سی آی ټی نور څه واړه واړه پروګرامونه نشته دی انده دوه شی درس ورکو یا بس سی آی ټی وي یا ډی آی ټی وي نو دې لپاره چې زه ورته تراش ولیکم چې سی آی ټی یا ډی آی ټی فیس خپل راشي یا ورته ولیکم چې سی آی ټی فیس خپل راشي ډی آی ټی ارڅ چې ورته ولیکم خپل فیس معلوم شي دې لپاره بیا موږ د چشنه استفاده کوو د اف لوجیکل فنکشن نه استفاده کوو ګوره لیکم چې موږ سره دوه پروګرام دی یو ډی آی ټی دی او بل سی آی ټی د سی آی ټی میاشتې 0 روپۍ فیس دی او د ډی آی ټی میاشتې 2000 روپۍ فیس دی زنه ویم چې کله کمپیوټر ته څوک ډی آی ټی لیکي ماته اتوماتیک فیس کې 2000 راوړا چې څوک سی آی ټی لیکي ماته اتوماتیک فیس کې 2000 روپۍ راوړا یو مدیر مثلا زمونږ مدیر زی نه غلط دی یو بل کس راځي بل نه بل تکس سی راځي نو هغه غریب څه پیږي چې ډی آی ټی فیس څو سی آی ټی فیس څو دی دا ورډ او ایکسل او دا چیش کې راځي دا چیش کې راځي نو دې د پردا سیستم استعمال وکړي کله کې ونه بل تکس راځي پروګرام پوری کې ډایرکټ فیس ته خپل معلوم شي چې دا فیس دی زمونږ صحیح ده رازم دی فیس ځکه درې ګما فنکشن کوم ځکه استعمالومګه د فیس ځکه کوم ځکه شي نتیجه غواړومګه نتیجه کوم ځکه موږ غواړو فیس په ځکه غواړو لیکم ما ساوي د فنکشن نوم چې دی اف اف موږ کو قوس شروع او تم کچيري د پروګرام کې چا ولي کو چې شی ولي کو ډي آی ټي ولي کلا کوټیشن کې ځکه نشم چې ټیکس دی نو بیا ما تراوړا چې 2000 روپۍ د فیس دی ګوره دا د دې پر خو زمونږ غا ټیسټ ایریا دا لوجیکل ټیسټ ایریا دا او دا ګوره اف ټرو دا کار وکړه صحیح شو او بل شرط لیکم کاما اف کچیر بیا ګوره د سیم کیږي چې مطلب دا فالس زید پرې نه مسی خالي فالس کې مچې ونی لیکو زه به توایم چې هغه څنګه لیکي نو تم کاما اف کچیر بل اف می استعمال کړ یو شرط متور کو بس یو اف تمی یو شرط ورکو کچیر یو تما بیا تا پروگرام زکی چا ولي کچی شی ولي کو سی آی ټی ولي کو کاما تما تراول چی فیس 100 روپے نه 1000 روپے دی همیشه متوجی وس چې کله مونږه غواړو هر اف کې یو شرط ورکو دغه فالس ویلیو بیا په اخیر اخی کې مونږه ورکو صحیح ده زګورا کچيري ډي اي ټي 2000 راوړه کچيري سي اي ټي 10000 راوړه او کچيري نه ډي اي ټي نه سي اي ټي بیا چی شو کا بیا ورته صفر راوړه پوښښ به خبره یعنی چا پروګرام نو لیکل صحیح ده شاګرد نو لیکو پروګرام نو لیکل ته ماته صفر راوړه چې کله پروګرام لیکو فیس راوړه صحیح ده سو اف ما استعمال کړی تا نو دوه قوس یو قوس د دې لپاره چې دا وګورل ته دا دې سر بن شو بل د دې لپاره چې دا بن شي ګوره ا دغه باندې انټر کلیک کړه چنټر کلیک اوس ګوره پروګرام نشته نشته دی صفر ماته راوړل او چې کله زه وته لیکم شروع یو کس مون سره ډی آی ټی وای خو که چې زه پاک ما صفر راوړي دغه مطلب دا و چې دا صفر متور کې مطلب دا و چې کله نه چا سی آی ټی وای کو او نه ډی آی ټی وای کو ته ماته شیر وړه صفر راوړه پوښ خبر باندې نو دا د سلام د سلکم دي چې ګورځم کنټرول بي کلیک کړه نوګور رسلی کوم چې دا سی آی ټی کې داخله کوي بلکې څنګه سره ډی آی ټی کې داخله کوي بلکې سره سی آی ټی کې داخله کوي دا دی فیس نه خپل مالي وي اوس د کس چې تقریبا 500 روپے ورکړي
10000 یو نیم زر روپۍ به دای ورکړې نور سر سور سر بیلنس پاتې دی مساوي د اصلي فیس نه واخله منفي کړه چې شي منفي کړه پیډ انټر کړل کم سور به باندې 1500 روپۍ په دې بل سور پاتې دي په دې بل متخه 1500 په دې بل فکس زر روپۍ باندې ځکه ته 0 روپۍ ورکړې کوستم چې دوی یو روپۍ ورکړه 100 روپۍ باندې پی او کوستم چې 0 کوي لیکو نه لیکه صفر حساب یې نه صحیح شو دا یو بل مثال یو ساده غوښتنې ډیټابیس جوړه کې مثلا تخپل دغه انسټیټیوټ ته ادارې ته دا دیو بل ځل لږ راځم دا سیستم لږ زره اډوانس کوم فنکشن لږ زره مخکې ځو اډوانس سیستم باندې کار کوم دلته راغلم دې ځکه مولي کو دغه ته و مولي کشي د دونه ځای مسلک دونه ځای و مولي کشي سیمپل ڈیٹابیس صحیح ده فور آئی ٹی ڈپارٹمنٹ دی باندې کلک وکړو سائز مې تغټ کړو او بورډ مې په داسې دلته راغلم مې لیکل سټوډنټ آئی ڈی ایس آئی ڈی سټوډنټ نیم صحیح شو دغه پروګرام یا کلاس کوم کلاس کې چې درس وي او دغه فیس څو دی صحیح شو او دغه پسته ریزلټ وته ریزلټ چې شي وي صحیح شو او سکالرشپ سم کیږي دا سکالرشپ او صحیح شو دغه سکالرشپ سم شو ها نیو پروگرام کې سم دی مطلب نیو پروگرام کوم پروگرام داخله کوي دا نیو پروگرام سکالرشپ نه دښته راوړو د طریقه مچې سکالرشپ سکالرشپ شو په کوم سره صحیح شو او لیکه مچې نت فیس بیا لیکم پیډ او بیا لیکم بیلنس لږ زړه سي حساب لږ زړه غټ شو خو ډېر اسانه دی لږ توجه توګه دا زم د سره کې سمبل د سیو ډیټابیس مې جوړ کو بورډ مې کو دا تل تر اعظم د دونه سره مې سلیکټ کړل سي سنټر ته مې راوستل د سی خسته بارډر مې تور کو او دی زنه مې ورته یو ټیبل سټایل مې تور دا سټایل یو بل سټایل تور کوم چې دا مو سره انتخابوم چې لږه خسته ښکار شي دا مې انتخاب کوته اوکي صحیح شو زرا هغه مته او شاګرد دی موږ سره اول نمبر 2 درې سلو یو کس ته موږ سره اسلام نیوي موږ یو شاګرد دی دا موږ سره ډی ټی کې درس وای اول خو بل د فنکشن استعمال او ضرورت هم چې کله سو پروګرام دی کې فیسې خپل معلوم شي صحیح ده رازم دا هغه نه دی دا د دې جنل کومه اوم تزما او دا فلټرز اپشن غیر فار کوم لیکم مساوی اف کچيري اف کچيري چی شي دا غړي ایټی نه دی دا غزي کی دیز کی چاولی کچي شي پروگرام لاندې ډی ایټی نو تما تر وړ 2000 روپے او کچيري چا اف کچيري بچا بیر تم دا غزي کی ولي کو چی شي ولي کو سی ایټی ولي کوم کام ما ته چی شي راوړا زرا پانی راوړا او کنا صفر راوړا یو قوس دو قوس انټر دا خوشو دا خیر د پرورو کنټرول دی ورته دا نور کوم چې شنو فیسونه نشته دی هغه پروګرام نشته دی 0000 وړي ما ده بار پوش پر باندې دا پدې بل دا کوم دلته لیکم ریزلټ کې ریزلټ کې تل تک ورمو سره یو گریډ دی صحیح شو او دا کوم مارکس دی ما سره مثلا کم کس چې د نوی نه نیولې تر سلو پر نمبر وړي هغه سره کم گریډ دی اے دی کم کس چې د اتیاو نه تر نوی پورې نمبر وړي هغه سره چې دی بی دی او کم کس چې د اویاو نه تر اتیاو پورې وړي هغه سره اسی دی او کم کس چې د پنځو سنا ته اویاو پورې وړي د هم سره چې دی پاس دی پاس کامیاب مطلب او دا کم کس چې د پنځو سنا کمی کم د پنځو سنې پوښ داسمان ورکې
Cam după într-o sună. Au. Nu da ce nu să repeat it. Ia felile pe nu să. Uși pe, repeat prima de la ce? Prima la ce mă tlab, să nu era de sui. Nu, da, așa nu de. Dar întă oricum. Licăm gălta, tem ef căcere, ef căcere, ce șe? Ubăhei. Delta ho, bet marx uli căși. Să i sumră, întian chi sun umri uli gă. Să i da, au delta zei au băl, calam izafă coma, da calam izafă, că de tălică mă ce șe? O să licăm at result. Dacă ce numri nu-i nu ce și rezultul va zită. Nu o să licăm, te masă avi ef căcere, ef căcere ce șe? Da gaze, da marx. Marx lui ia masaviu de navi sara. Pușve, ia masaviu ia navi na portau. Nu kama tama tarawda, ci da kas A grade dai. Kama F kachiri bia amdaga marks zai. Lui ia masavi da atia sarau. Saishwa, nu kama ma tarawda ci shai B grade dai bike. Kama F kachiri bia amdaga marks. Lui ia masavi da avia sarau. Kama ma tarawda ci سیگریت کاما اف کچیری بیا امده خزینه دین دا مارکس لو یا مساوی دی پنزوس سرو نو کاما ما تراوڑا چی شه پاست او کنا ایو نبیو نسیو نپاسو کوڈیشن کیو تاولی کن اور دل دا مختیما سفر لکل کنا نو زوس چون ٹکس لکم کوڈیشن کی لکم رتیم ریپیٹیت اور افالس افالس پدی مطلب چو کچیری یو نو سو اف هم استعمال کړی یو دوا درې سلور سو قوس او قوم ورته یو دوا درې سلور پوښوي دا شیانو سره خپل راځي دا ګوره دا 8 8 پسې مګر ځه دا خپل راځي سنتر کلک کا نو سو ګوره دا خپل تدید لاندې په ټول لاغلي ریپیټ تو ریپیټ څه کوم مارکس نه لري نو که زه وته کوم چې دای کس نوی نومې وړي دي د اتیا وړي دي د اویا وړي دي دس پنزو سوڑی دش پیتو وڑی دی دو پینز پنزو سوڑی گو رخ پل سو تاوی ورس لیل خبر بندی موز کچیر تو غاڑ چی داگا ریپیٹ ریپیٹ درائی نشی دید پارا زست کوا ما دل دبارا زم F2 کلک کوم F2 چکلی که فنشن گتا بیر تراؤڑی سایش با دا پا کوا ما داگا ریپیٹ یو بل شرط ملی کم ورتن او F کچیر رو تاوی ما ام داگا مارکس نده کم مارکس داگا مارکس دا مارکس پوش په خبر باندې دا کم یا مساوی کم اوسې د 50 نه نو کم ما ته شی راوړه ما ته راوړه شی ریپیټ اٹ پوش وی او کنا صفر راوړه یو قوس دو قوس درې قوس څلور قوس پنځه قوس څخه پنځه اوس ګوره دا ټول د اخیر ګلان راوړه کنټرول دی نو سیګورا چې کم یو تا ما صفر لیکلای خدای ته خو بیره د ریپیټ راځه کدام کم دی خبر پوښې نو صفر خو د 50 نه کم دی ریپیټ راځي پکې ورس دلې دا دې په دې په ان شاء الله پوښې د سیمې نه کوله شغه سم کوله شي نیو پروګرام دی بیا ډی آی ټی کې ټول داخله کوي دې دا کسان دي دا فرض مثال دا کسان ټول دی آی ټی کې داخله کړو او دلته بیا نه دی بیا راځي دی آی ټی کې داخله کوي مجھے ڈی آئی ٹی کی داخلہ کی علاقہ سا دس مثال ورکو مجھے مطلب یوم ناکام شوائے نہ دے سید ٹول پاس چی بھی رکھا نوز سکالرشپ سنگا چل کے اول نمرہ دا پارا دیر فیصد سکالرشپ دے دو نمرہ دا پارا شل فیصد دے او در نمرہ دا پارا لس فیصد دے او کامیاب دا پارا نشتہ دے سیدہ نسکو مطلب مساوی اف کچیرے وی وی کو بس تمزی پورے اف کچیرے دا گریٹ نه دی ریزلٹ مساوی شو د چی سره اے سره نو کاما تبه دا فیس نه دی دا فیس دا فیس واخلا ضرب کا پسو کې پش دیر شو کې او تقسیم کا اصل باندې کاما اف کچی ریبیا دا گریٹ نه دی دا مساوی و دو بی سرا کاما تس چلو که دا فیس وخلا دا زد کا پشلو کی تقسیمی که پو کاما اف کچیری بیا کچیری چی شه دا زکل کم جبر لارشم دا ریزلت مساوی و دا چی سرا مساوی دا سی سرا مساوی
كما سچلوکا دغه فیس یو اخلا ضربکا ولاسوکی او تقسیمکا وسلوانی بغیر دغه نه ما ته صفر راوړا کچیر اینو بینو سینو ناکامو کامیاب صفر راوړا درې اف یو دوا درې درې کو سنټر کلک نو سو ګورا سلیکټ دان تا ګورا صرف پاس شوی دی صفر پاس شوی پاس شوی صفر دغه ګور دوه سو روپیه کیږي ځکه لس فیصد شل فیصد سلویخ ضرور سو روپی او دیر فیصد شپاک سو خانیت فیس تی سو روپی واخل نوی ما ساوی دا اصلی فیس نواخل منفی که چیشه سکالرشپ انتر کلک کن نو سو گره خپلی دخی دن سوار لسو دن شپار لسو دن تل لسو دن دو دو روپی برا واخل دی چی دی دخل کسان طولو مونت از در روپی را کوی نوری نشت نوری بدا در کنم بیلنس سو روپی بات کیگی ما ساوی دا اصلی دی نیت فیس نواخل واخل منفی که چیش منفی که ترینا داغا پیت دی منفی که انتر که او سو گورا دا سوار لسو رو پی فیسو سلو زر تخص ورکلی دی سو پا دشو پده بند سلو سو ام دا سی چول بند سو پوش بی دا وی دا فکشن مدسن دا چیف کمو جی رو بنا اف دو اف دو بواهی بی او مثلا بل دا فنشن کزا غوارم کارو کما اف دو کلک که فنشن دا ترولی او دیکی غوارم کارو کما اف دو کلک که فنشن دا ترولی او کالا منا سایش با دا استاد نمو رزی درس ای فنکشن دیر خیسته فنکشن در بسر بروش تا بوری چنان